د امریکا راتلونکي ولسمشري چاکني او د افغانستان په اړه د سپینې ماڼۍ بهرنی سیاست به څه وي؟ په منځني ختیځ کې پراخ پوځي کړکیچونه تر کومه حده پورې د امریکا په ولسمشري ټاکنو منفي سوري غوړولی سي؟ آیا په کانګریس کې روان داخلي سیاسي ناندرۍ پر افغانستان کوم اغیز لري؟ دغه ټاکنې به د روان څلورویشت کال د نومبر په پنځمه نېټه ترسره کیږي. نن پر همدې باس کور سره ډېر قدرمن میلمه د سیاسي او نظامی چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندر صاحب میلمه دی. اندر صاحب، ښه راغلاست. په منځني ختیځ کې روان کړکیچ به امریکا په ولسمشریزو ټاکنو منفي تاثیر ولري که نه؟ د ستر سیکټر په نامه ښاغلی سید فرید احمد لطفي صاحب، تاسو او خپلو ډېرو قدرمنو هېوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات. ګورئ، داسې زبرځواک هېواد لکه امریکا، هغوی ځانګړي دپارتمنټونه همداسې اوږدمهالې او لنډمهالې ستراتیژیکې پروژې لري. بله، تو ټاکنې که هر حزب دیموکراتان وي او یا هم جمهوری خواهان وي، بریالي سي، د هغوی په ستراتیژي کې ډېر بدلون نه راځي، ځکه هغه یو داسې سوپر پاور هېواد ده چې په ټوله نړۍ کې په ډېرو هېوادو باندې اغېز لري او اډې لري. دوی نشي کولی چې ولسمشر هر څه په خپل سر وکړي، بلکې هلته استخبارات ډېر رول لري او همداسې د خلکو رایه ډېره مهمه ده. کله چې خلک رایه ورنه کړي، هغوی هېڅ هم نشي کولی. نو بیا هم دلته لیدل کېږي چې جمهوری خواهان ډېرې علیزلې کوي. موږ ولیدل چې هسې روانې دي، همداسې ډیموکراټان هم علیزلې کوي، کوششونه کوي یو د بل په وړاندې ډېر نیوکې وکړي او یا هم کمپاینونه په مخ بوځي. واضح خبره ده چې اوس په منځني ختیځ کې وضعیت ډېر زیات کړکېچن ده، او دا وضعیت لا هم لیدل کېږي. که چیرې د اوکراین جګړه د روسیې په ګټه تمامه شي، نو جګړه به په منځني ختیځ کې او ځینو آسیایي هېوادو کې وړاندې لاړه شي او جګړه به ډېره شي، ځکه چې هېڅکله هم امریکا او غربي نړۍ نه غواړي چې اسرائیل هلته ضعیفه او یا هم ناکامه شي. د همدې لپاره موږ ویلی شو چې د امریکا انتخابات به په دغه موضوع کې ډېر زیات اغېز نه لري، بلکې هغه پریکړې چې د دوی استخباراتو یا په خپله نورو دپارتمنټونو کوي هغه به هلته عملي کېږي. بله، له ټاکنو وروسته به د افغانستان په اړه د امریکا بهرنی سیاست څه ډول وي؟ ښاغلی اندر صاحب، یو څه چې ډېر مهم دی همدې باید بحث وسي، ستاسو نظر څه دی؟ ښاغلی لطفي صاحب، افغانستان یو آزاد مستقل هېواد دی. موږ د امریکا سره همداسې د روسانو سره خپله زور ازمایي کړې ده. دا منو چې امریکا سوپر پاور ده او په سیمه کې ډېر اغېز لري، او موږ هم باید دغه سیاسي لاره غوره کړو چې لکه جاپان د امریکا اتوم بم په استعمال کړ، خو اوس یې ډېره ښه دوستي ده. موږ د خپلو ملي منافعو پر بنسټ د ټولو زبرځواکونو د ګاونډیو د سیمې او د نړۍ له هېوادو سره کې سیاسي، اقتصادي، ډیپلوماتیکې اړیکې غواړو. بله، د امریکا د وسینی کاندید چې یوې ټرمپ ده، ښاغلی ټرمپ ډېرې خبرې کوي، کله د باګرام اډه یادوي او کله هم ځینې نورې کمپاینی خبرې کوي. دلته امریکا په هغه قوت کې نه ده لکه چې دوهویشت کاله درویشت کاله مخکې وه. په سیمه کې، په نړۍ کې ډېر زبر ځواکونه په پښو درېدلي دي. شرقي بلاک جوړ ده، دلته چین، روسیه، ایران او همداسې هند زموږ ډېر نږدې ګاونډیان دي، او امریکا به ونشي کولی چې وروسته له هر پارتې چې بریالی شي او دلته به د خپلې خوښې لوبې په سیمه او یا هم په افغانستان کې ترسره کوي. دلته مقابل کې ډېر هېوادونه چې د دوی عارفان دي ولاړ دي. همدا اوس روسیې نن اعلان کړی ده، د روسیې ځانګړي استازي ښاغلي کابلوف
زموږ د افغانستان سره ډېرې سیاسي اقتصادي اړیکې بله برسېره په دې چې په رسمیت نه دي پېژندلي، غځولي دي او لا یې هم غځوو. دا په دې معنا چې دا خپله امریکا ته یو سور څراغ ده چې ورکوي چې د افغانستان په څنګ کې روسیه هم ولاړ ده. هو، موږ ته لازمه ده چې یو متوازن سیاست وکړو، لکه په د تاریخ په اوږدو کې هم چې کله ده باید غیر منسلک پاتې شو. امریکا به خپلې لوبې کوي، بله، روسیه به خپلې لوبې کوي، خو موږ به د خپلو خلکو د خپل ځمکني بشپړتیا ساتنه کوو. د دې لپاره به ښه سیاست کوو بل. د افغانستان اسلامي امارت چې اوس یو سرتاسري امنیت تامین کړی ده او ډېرې پروژې روانې دي، هیله من یو چې د حکومت په چارو کې هم ډېرې نوې هغه پرېکړې وکړي تر هغو زموږ خلک لا هم خوشحاله شي او نړۍ ته ځینې بهانې پیدا نه شي. داسې نه شي کېدلی چې افغانستان به ټول عمر د ځینو استثمارګرو د لاس اله وي او دلته به د دوی د خوښې حکومتونه جوړېږي. افغانستان بیا وایم په بار بار مې ویلي چې د حکومتونو لابراتوار نه ده. افغانانو ته پکار ده چې په خپله کې اتحاد یووالی وکړي. ځینې ستونزې چې مخکې پرتې دي هغه هم د ډېرو جګړو د همدغه استثمارګرو د یرغلونو زیږنده ده، هغه باید هوارې کړو، د ګاونډیو سره ښې اړیکې پیدا کړو، د سیمې د هېوادونو سره ښې اړیکې پیدا کړو، تر څو موږ هغه خپل تاریخي ویاړ چې تل وایو 5000 کلن تاریخ لرو، بله، دا تاریخ باید نور هم ځلانده کړو. اندر صاحب، اوس مهال په سیمه کې د امریکا غرور، سیاسي او نظامي غرور څومره له ماتې سره مخ شوی دی که دا هم راته وایست؟ زه فکر کوم چې د امریکا غرور کسان زما سره حتی ډېر افغانان موافق نه دي. پخپله د امریکا ولسمشر وایي ټرمپ چې موږ په افغانستان کې ماته خوړلې ده، د هغوی نظامیان وایي په بیا ځینې لاسپوسې افغانان دي کله چې موږ داسې تعلیم کړو په موږ نیوکې کوي. امریکا د داسې یو غریب فقیر ولس نه، خو غیرت یې ډېر لوړ ده، له دې نه شرمناکه ماته خوړلې ده. دوی نړۍ ته شرمېدلي دي، خو هېڅکله هم داسې مغرور هېوادونه، داسې زبر ځواکونه د خپلو عارفانو لپاره په سیمه کې د نورو هېوادو د مستمر کولو لپاره ځان ضعیفه نه کوي. موږ ته مهمه نه ده چې دوی قوي دي که ضعیفه دي، موږ له دوی سره هغه مناسبات غواړو لکه د نورو هېوادو سره، خو په دې شرط چې زموږ د هېواد هوایي حریم را پرېږدي او زموږ د هېواد په سیاسي او اقتصادي هغه تحریمونه چې دوی لګولي دي هغه لرې کړي، او زموږ 10 میلیارده د دې فقیر ولس کنګل شوي پیسې را پرېږدي، را خوشې کړي، او دوی موږ 1 میلیون افغانان یې کم تر کمه دلته شهیدان کړي دي، وطن یې راوړه کړی ده، د دوی غرامت باید راکړي، بېطرفانه دوستي باید په مخ یوسي. کنه دغه چلچلونه زه بیا وایم چې دلته نور هېوادونه ورته متوجه دي، او دا ځل هېڅکله به هم چین، روسیه، ایران، هند، همداسې نور د شاوخوا حتی خپل غلام هېواد پاکستان به دوی سره موافقه ونه کړي چې په افغانستان ته به بیا سترګې برګې کړي. بله، تېر ځل خو یې ډېره لویه بهانه ونیوله او دې هېوادونو د روسیې، چین په شمول، د ایران په شمول له دوی سره پرېکړه وکړه، موافقه یې وکړه چې باید افغانستان ته لشکرکشي وکړي. همداسې ملل متحد هم دو مخه سیاست لوباو. اوس دوی ته دا بهانې نه دي پاتې که چیرې دوی واقعا غواړي چې د افغانستان سره ښې اړیکې ولري، افغانستان دوی یو همپیمانه هېواد اوسېږي، همدغه د قطر لارې چې مناسبات شروع کړي دي له دې نه دې رانږدې شي، زموږ سره د اقتصادي صنعتي مرستې وکړي. موږ نه شو کولی چې د امریکا او د غربي نړۍ د خوشحالولو لپاره د چین او روسیې چې زموږ سره څنګ په څنګ پراته دي او تاریخي دوستي او کله کله هم ترګني ورته لرو دا پرېږدو. بله، اندر صاحب، امریکا لپاره لازمه دا ده که چیرې په سیمه کې یو ښه دوست هېواد پیدا کوي هغه افغانستان ده، په دې شرط چې زموږ خاوره تر اټکه را پرېږدي. او د پاکستان انګېدل چې هلته وضعیت ډېر کړکېچن ده، د سیمې، د نړۍ او د امریکا حتی د انګریزانو چې د پاکستان پلار یادېږي په ګټه تمامېدلی شي. موږ به اوبو ته لار پیدا کړو، موږ به د چین، روسیې، ایران سره یوازې سیاسي او ډیپلوماتیک اړیکې ولرو. راغلي دوی د خپلې فابریکې راولي، خپل صنعت دې راولي،
موږ به د یو ډېر ښه پیمانه هېواد اوسېږو، خو په دا رقم په زور په چلو په ګوتڅنډلو چې هر کاندید ولسمشر یې په انتخاباتي کمپاینونو کې افغانستان یې بله کړی دی او موږ ته ګوتې غوروي، دا یې بې ځایه دي. دوی درس اخیستی ده، نور بس ده. بلی اندر صاحب، تاسو وایاست چې د پاکستان پلار چې دی امریکا ده، څه ډول لږ واضح یې کوي څه معنا؟ نه، امریکا یې نیکه ده، انګلستان یې پلار ده چې دا یې جوړ کړی ده، زموږ خاوره یې نیولې ده، زموږ ولس یې نیولې ده، همداسې د هند خاوره نیولې ده. او دا ځکه دوی یو پروژه حکومت جوړ کړی، دا خو هېڅکله یو تاریخي وده څکلې. تاسو وینئ چې پاکستان کې پښتنو څنګه انقلابونه شروع کړي، سندانو بلوڅانو مستقیما جهاد شروع کړی ده، چې پاکستان اقتصاد په کوم وضعیت کې ده. پاکستان اردو په دوه برخو ویشل شوې ده، چې یوې اسلام پاله ډلو سره اړیکې لري، بلې د امریکا غلام ده. هلته هېڅکله یو واحد ملت نه و، دا زموږ په زړه باندې په ځیګر باندې د ډیورنډ کرکړنه کرښه انګرېزانو د دغسې ستونزو لپاره جوړ کړې، چې زما ورور پښتانه بلوڅان ورونه مې حتی هلته زموږ هزارګان په مینه پراته دي، تاجکان دي، هغه هلته په اور کې سوځېږي، اور کېږي، لادرکه دي، وژل کېږي، وهل کېږي، ډبول کېږي. ټول وطن فکر یې په نورو هېوادو کې غریبي کې ځینې چوکیدار دي. موږ هغوی ته ډېر ځورېږو، په هغوی باندې ډېر بده حال ده. دغه ظلم د دې لپاره انګرېزانو وکړ چې دوی د خپلو په هغو درېو جګړو کې چې له غیرتي افغانانو نه ماته خوړلې وه، دغسې یوه لوبه یې ترسره کړه. زه باور لرم چې هند هم اوس قوي شوی ده، دا چې افغانان دومره د خپلو ورونو چې په مقبوضه افغانستان کې پراته دي په غم کې دي، دوی هم د خپلو پنجابیانو په غم کې شي، هند هم باید خپل غږ جګ کړي. په دې دومره لوی قوت سره دوی د خپله خاوره نه غواړي او موږ خپله خاوره غواړو، که هند یې نه غواړي موږ یې غواړو. نو زه کولی شم چې انګریزان یا انګلستان چې دغه لاسپورزه یې غلام خپل پرکټه یې یوازې جوړ کړی دی، دوی پلار او امریکا یې نیکه ده، چې د ټولې اردو د ټولو استخباراتو پیسې ورکوي تر څو په سیمه حتی په نړۍ کې کړکیچونه ستونزې راپېږي. بلی، دغه ټاکنې چې روانې دي ښاغلی اندړ، په ټوله کې امریکا ولې راتلونکي ټاکنو کې له روسیې څخه د ډار احساس کوي؟ هدف څه دی؟ دا خو دوی پورې اړه لري، خو تر کومه ځایه چې معلومیږي په امریکا کې هم اقتصادي وضعیت ډېر زیات خرابه ده. همداسې دوی هم ډېر قرضداره دي، له چین نه ډېر قرضداره دي، او بل دا جګړې خپل ځان ته مهارول غواړي، دوستان غواړي. تاسو ګورئ چې روسیه، چین په افریقایي هېوادو کې ډېر کار کړی ده. افریقایي هېوادو همدا اوس امریکا ته په زغرده ځواب ورکړی ده چې موږ له تاسو سره نه یو. همداسې ډېر عربي هېوادونه د سعودي عربستان په ګډون د روسیې سره د بریکس په غونډه کې دوی یو ځای دي. چین یو لوی قوت ده، دوی غواړي ځان ته پیسه جوړه کړي، ځان ته نوم لري. دا په ډالر باندې اوس هم اغېز کړی ده، دغه اعلانونه یې اغېز کړی ده، ډالر په ضعیفه کېدلو ده. نو ځکه امریکا د نوي وضعیت نه، البته نه د نوي انتخاباتو نه، ډېر په ډار کې دي، سراسیمه دي. ځکه موږ وینو چې داسې ویل کېږي چې حتی د پردې تر شا درېیمه نړیواله جګړه روانه ده، که موږ د لبنان همداسې د ازبلا همداسې د یمن د اوسیانو د اسرائیلو د ایران دغه راکټونه چې ولي او هلته یې د اسرائیلو هغه قوه د دفاعي یا دفع د راکټونو چې خونڅا کړې ده، دا یو لویه ضربه وه. اوس د ایران او د ازبلا راکټونه هلته ډېر په هدف لګېږي، دا یو ماته ده دوی ته، ځکه دوی ډېر وارخطا دي. همداسې اوکراین کې هره ورځ روسان 15 کیلومتره وړاندې ځي، او په خپله د اوکراین ولسمشر هم اعلان کړی چې دوی که چیرې ناټو امریکا ډېرې جدي مرستې ونه کړي، دوی حتی اټومي وسلو ته به لاس کښېني، ضعیفه شوي دي. دا جګړه د روسیې په نفع روانه ده او تمامېږي، نو امریکا یې ځکه ورخطا کړې. بلې اندر صاحب، څه فکر کوئ د ټرمپ په راتګ سره د منځني ختیځ سیاسي او پوځي تاوتریخوالی به پای ته ورسېږي که نه، دوام به لري همدسي؟ ما مخکې ویلې په لومړي سر کې چې امریکا ځان ته ستراتیژي لري. بلې، باید ومنو چې اوس هم سوپر پاور ده،
هغوی د خپلو هغو اوږدمهالو لنډمهالو ستراتیژي په اساس مخکې ځي. ولسمشران یې که څومره چیغې او نارې وي، هغه د ولسمپیکر اهمیت لري. ستراتیژي د هغوی بدون نه مومي. دا داسې هېواد نه ده لکه له بده مرغه باید ووایو چې زموږ ګران هېواد افغانستان، کله چې حکومتونه بدلېږي له چپلاسي نیولې تر ولسمشره یا تښتي او یا هم په کور کې یا وژل کېږي یا زندان ته اچول کېږي. بله. دا 500 کاله خو موږ په سترګو وینو چې دا لړۍ روانه ده. بله. هلته ډېر کم تغییرات راځي. ستراتیژي، استخبارات، همداسې وسلوال پوځ، ټول په هماغو پخوانیو اصولو ولاړ پاتې کېږي. تغییرات په رهبري کې راځي، ځینې نوښتونه راځي، مګر په ټوله کې د هغوی ستراتیژي بدلون نه مومي. کومه ستراتیژي چې دوی لري، هغه د سوپر پاور خپل وضعیت کوشش کوي چې وساتي. بله اندر صاحب، د خپرونې په وروستۍ شېبو کې به راته ووایاست چې افغانستان څنګه لا هم د پرمختګ په لوري ګام اوچت کړي په سیاسي او نظامي برخه کې. بله خبره دا چې د سیمې ګاونډیانو او ګاونډ پر وړاندې په ټوله کې د نړۍ پر وړاندې څه ډول یو سیاست غوره کړي د بې طرفوالي، تر څو افغانستان په پیل کې مې یادونه وکړه چې د پرمختګ خبرونه ولري په هره برخه کې. مننه کوم. د پښتنې لومړۍ برخه ډېره مهمه ده. بله. ګوري، افغانستان کې موږ ویلي چې 15 کاله جګړه وه، مګر مخکې لږ نه زموږ ډېرې ستونزې وې. هېواد هم ورانو، خلک هم فقیر سره تل شوي وو. ګاونډیو په وخت کې هم لوبې کولې. انګریزانو دلته ډېر یرغلونه کړي. بیا د روسانو موږ ولیدل، د امریکایانو وطن هم ډېر وران ویجاړ ده. خو بیا هم وینو چې په افغانستان کې په دغه حالت کې چې په سیاسي او اقتصادي معاصره کې ده، د اوسنی حکومت او همداسې زموږ اقتصاد هم ډېر خراب ده، ډېرې ښې پروژې پیل کېږي. دلته باید هڅه وشي چې د افغانستان اسلامي امارت سیاسي تعامل له نړۍ سره وکړي، د امریکا سره خپلې ستونزې حل کړي، همداسې دوستان پیدا کړو. غربي نړۍ کې دوستان لرو، ګاونډیو کې موږ باید ډېر دوستان پیدا کړو، تر څو زموږ هغه تجارتي بخش برخه همداسې بانکي سیستم جوړ شي. د امریکا نه باید خپلې پیسې راخلاص کړو. د ملګرو ملتونو دغه استازي د یوناما رئیس چې ځي راځي، دا څنګه شرمېږي نه چې دلته په افغانستان کې وضعیت کینی او امریکا ته باید لاړ شي، هلته زموږ پیسې راخلاص کړي. نور دوی بودیجې لري زموږ د هېواد لپاره، لکه پرون چې اعلان کوي چې 15 میلیونه ماشومان له ښوونځیو بې برخې دي، د ښوونځیو جوړولو ته پیسې پکار دي. ملګري ملتونه ډېرې پروژې، ډېرې بودیجې لري. موږ د دوی ډېر پخواني استازي یو. او په نظامي برخه کې موږ خپله افغانان د افغانستان د وسلوال پوځ مشرتابه، که هغه د دفاع وزیر ده، که هغه د کورنیو چارو وزیر او د استخبارات وزیر، باید ډېرې هڅې وکړي چې زموږ پخواني مسلکي افسران راجست کړي، که هغه په بهر کې دي، لکه څنګه چې پیلوټانو ته اعلان کړل، ټولو ته باید اعلان وکړي. د غرو د استادانو په توګه کار واخیستل شي. موږ باید یو داسې اردو ولرو چې د وسلنامو، یونیفورم، اساسنامو سره ښه برابر وي. راځم د وسلو خبرو ته. ګورې، موږ هوایي پوځ هم څومره خرابه ده. زمون دا وسلې امریکایي دي، که چیرې دا مرمۍ خلاص شي، موږ بل چا سره قرارداد کوو. موږ باید کوششونه وکړو چې له ډېرو هېوادونو سره لکه د پخوا په شان قراردادونه وکړو، تیاری واخلو، ټانکونه واخلو، نوې وسلې واخلو، همداسې تجهیزات واخلو، دا رادار هم فعاله کړو. ډېره ټکنالوژي پرمختللې ده. موږ باید کمیت ونه ګورو چې هره ورځ زموږ وزیر صاحبان اعلان کړي چې 2 لکه پولیس لرو، 3 لکه اردو لرو. اوس په نړۍ کې دغسې اردوګانې اقتصاد ته ضربه واردوي. بیا به لکه پاکستان، موږ امریکا او انګریز ته احتیاج لغوي نه، به د خپل اردو معاش غواړو. راځئ کمیت ته یې وګورو. لږ اردو دي، لږ پولیس دي، چې په ښه تجهیزات او مسلکي وي، له نورو هېوادو سره قرارداد وکړو. ډېره زیاته مننه. خپل کسان ولېږو، خپل ماسوم ولېږو، ځکریالان چې تحصیل وکړي بېرته مسلکي راشي. تاسو بیا وګورئ چې افغانستان به په هر برخه کې پرمختګ وکړي. بلې اندر صاحب، بلې ګاونډیو برخه ته. ګاونډي زموږ خدای را کړی دی، دا جغرافیه موږ نه سو بدلولای. له دوی سره موږ ښې سیاسي، اقتصادي، فرهنګي، تجارتي اړیکې غواړو. اوس هم د افغانستان اسلامي امارت ډېر ښه سیاست غوره کړی ده. زموږ خاوره دوی په ضد نه استعمالېږي. دا دغه موزیل ګاونډیان دي چې دا قرونه کېږي یا مختصوي دي، غواړي چې پخوانۍ لوبې وکړي، دوی یې ځان اصلاح کړي. موږ د دوی سره ښه دوستي، ښه ورورۍ غواړو، ښه روابط غواړو. موږ اکثر سره همژبې همدین یو.
بلې هیڅ شک نشته هر نظام چې افغانستان کې راځي د اسلامي امارت په شمول اوس اسلامي امارت هم وایي چې اړ کې غواړو اسلامي او ملي ګټو ته پکاتو هر هغه گاونډي په شمول په پیل کې د پنجاب په شمول چې د افغانستان لپاره شنیات نه لري څه ډول ګام باید د افغانستان ملت او د افغانستان چارواکي واخلي خو وضعیت ډېر تغییر کړی د نړۍ او د سیمې بله زموږ دا ګاونډیان چې مختصي وو چې زموږ کورنۍ چارو کې مداخله کولې خپل لاس پوسې د مقررول ارګ د کارتن کارتن ډالر راوړل او بیا دې چورنکې بامیانو کې د کېدلې اندازې پاکستان زموږ ټول مادن چور کړل دا وخت تیر شوی ده دوی دغه خوبونه نه ویني دا ځل که په افغانستان کې کړکېچ راپېښېږي جګړه راپېښېږي اول به دغه دوه ظالم زیر غلام گواندیان چې یوې د روسیې د چین غلام ده بلې پاکستان پنجاب ده انګریزان او امریکا او د غربي نړۍ د سعودي عربستان غلام ده دوی بل موږ سره سپځي او اوس هم په دوی کې اور بل ده موږ شکر ښه امنیت لرو دلته هر څه جوړ دي حتی اقتصاد د پیسو د روپیو کرنسۍ هم له دوی نه لوړه ده دا چې دلته جګړې ناخوالې پاتې دي زموږ خلک ځینې اقتصادي ستونزې لري دا بله خبره ده خو له دوی نه موږ ډېر کوي دا ځل به دوی له موږ سره ګډ سوځېږي بله دوی دې خبر سي چې په زیاته مننه کوم بله موږ له دوی سره ټولو سره له سیمې سره ډېرې ښې اړیکې غواړو دا زموږ په ګټه هم ده د سیمې د امنیت او د تلپاتې سولې په ګټه هم ده د افغانستان سوله او امنیت د دوی لپاره زموږ د هم ډیر مهم ده بلې د افغانستان دغه دوه ګاونډیانو مشران ته څه ویل لري په کټ په څو لسو یا دوو لسانیو کې په لنډو کې نه د دغه ولسمشرانو یا د پاکستان لومړي وزیر ته خو ما تېر ځل ویلي وو چې دوی خپل اعصابونه لاس ورکړي دي روحي تکلیفونه لري باید ډېر قوي ډاکترانو ته چې هغه ډېر پوه وي او ډاکترا ولري په خپل مسله کې باید مراجعه وکړي د دوی ولسونو ته موږ وړاندیز کوو بیا هم وړاندیز کوو چې د ایران ولس ظلم مه کوي په افغانانو په داخل د ایران کې د افغانستان سره دوه مخې سیاست مه کوي چې اوبه درسي خوشحاله چې اوبه وچې سي هغه هم خدای وچې کړي بیا نو بهانې کوي ډېر تومتونه کوي همداسې پاکستانه ته به نور د تاره اقتصاد سرخ به ای د پاکستان خلکو د افغانستان له وینو نه د افغانانو وینو نه نه شي څرخېدلی ځانونه په پښو ودروي که یو کېږي یو څه یې موږ ته هم په ګټه یي که نه یي زموږ خاوره راخوڅې کړي چې دغه زیاته مننه کوم لکه په افغانستان آزاد افغانستان بله زیاته مننه کوم په ترټکه داسې خپله خاوره امنیت کړو او تاسو به هم له دغه قرضونو له دې جنجالونو خلاص ډېر زیاته مننه کوم ښاغلی احمد خان اندر د سیاسي او نظامي چارو کارپو کور ودان مننه تر نو لیدونکو ستاسو څخه هم لړۍ مننه کوم